بله خبره دا د عزیزانو شنی بچی مشر سړي ته ورکړي د روپۍ د زور یې ورکړي چا دریم واده دی چا څلرم واده دی څوک یې په 50 لکه غواړي څوک یې په 80 لکه غواړي پلار هم د پیسو سپی دی ټیک د لور د وروره خرچ یې که 80 لک روپۍ ماله راځي ښه نو بیا اچور یې کړي بله ورځ یا انجلۍ پر پنکه ځان راځړولی یا هغه د خصمانانو دوا خوړلي یا راولاړ سي ګاسلیټ هغه یې راوړي هغه یې څښلي یا راولاړ سي د چا سره ترتیب برابر کړی دی ولاړ دا ولې نو خو غلط تا وکاوه نو خو تا دا غلط کار وکړي چې دا پیښه راله کنې دا پیښه خو نه راتلله در سره نه راتلله هېڅوک دا نه غواړي چې خپل ځان بې عزته کړي خو تا وچه کلکه و بې عزتۍ ته خبره ودروله الله رب العزت دا پیښه راوستله دا زموږ په معاشره کې موږ ته معنا پښتانه موږ ته معنا پښتانه ځه تر غزني و تر کابله راځه بیا تر پېښور و تر باجوړ ټیک سولو دا ټوله پښتانه دا په دا خبرو باندې مبتلا دي ټیک تنوي صاحب لیکلي دي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته ابوبکر صدیق مرکه وکړه یا رسول الله فاطمه ما ته راکړه پیغمبر علیه السلام نه ده ورکړې بیا حضرت عمر فاروق مرکه ورته وکړه تر ابوبکر صدیق نو بالا شخص ته بالا خو نو نسته تر نبی علیه الصلاة والسلام را بعد بیا در ده غټ مطلب مقام عظمت یعنی در کوم بیا حضرت عمر فاروق ولې یعنی در کوم ولې ستی عمرونه ډېر دي زما بچي کښنی ستی عمرونه ډېر دي زما بچي اوس نو خلک اشه مولوي صاحب دک دا مرض ستا اشه مولوي صاحب پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې بی عایشه صدیقه وغوښتله عایشه صدیقه د څو عمر وه او پیغمبر علیه السلام د څو عمر و اوس د شیطان د ته لاره ورښیي نو موږ ورته وایو پوښتنې ډېرې کوه مه منافقت شیطانت کوه مه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته الله وویل چې عایشه صدیقه وغواړه ته څه چم کوې درواغ به نه سره وایو کله کله زموږ ملګري په جومات کې تللي 2 میاشتې تللي 4 میاشتې بچان دغه صفات اشه نو ولې خیر دی و یاره ابراهیم علیه السلام خپل بچان دغه نه پرېښول څه وایي ابراهیم علیه السلام خپل بچان دغه نه پرېښول زه هم پرېږدم ابراهیم علیه السلام ته الله ویلو تا ته چا وویلې درواغ مه سره جوړوه د ابراهیم علیه السلام نه مه اخله ابراهیم علیه السلام مبارک وګوره ته وګوره دا به نه سره کوو دا خبرې یو مجاهد جهاد لره ځي یو الله والا د الله په لاره کې ځي دا خبره د دې خبرې مشکلات ټیک ده دعوت په تبلیغ زه ثمره یم زه دا نتیجه د دعوت تبلیغ یم که زما بابا دعوت سره تعلق نه وای زه به ملا او طالب نه وای صحیح سولو خو لیکن ها چې کډۍ رالی کډۍ به چا تر شي دا کډۍ دی کډۍ ته لویږي ځان جن راکاږه نو پیغمبر علیه السلام مبارک نه ده ورکړی نه تی مشران زما بچي چې دغه ډېره کوچنۍ ده بیا د فاطمه چې کله حضرت علي کرم الله وجهه مرکه ورته وکړله پیغمبر اسلام رالی بی فاطمې ته وویل زویه دا مسله ده څنګه دې خوښه ده که ستا خوښه وي بس بالکل هغه مطلب خاموشي اختیار کړل د هغسې حال اول چې شاوخوا وکړي بس خبره برابره وله صحیح سولو زموږ تر ټولو لویه پریشاني دا ده چې خلک راولاړ سي سپین ږیری سړی دی انجلۍ وغواړي پر دریم واده 80 لکه 80 لک روپۍ پر دې ورکړي بله ورځ چې ګورې ښځه غورځېدلې ده اوس نو اجسا پریشانه ده اجسا پریشانه ده که یو ځای نکاح تړل کېده ورغلم چې غټ سړی ډېر مشر سړی اریان سو خوا مې بده سلو دا څنګه مسله ده بیا کېدلی شي مال مېشول پروا نه لري زنانې عمر به ډېري بیا چې نکاح مې وتړله د ښځو پر چم دا 1000 روپۍ دې زموږ زار شي دا دی موږ ته بیا راکوي ته موږ ته 1000 روپۍ راکوي هغه د نالۍ شان ډېر پر صحیح دی چې موږ یې وخورو نو پوښتنه چې مې وکړه ولیا آی دریم واده یې و آی کوچنۍ نجلۍ وله په 50 لکه و که په 40 لکه دوی پټې خبرې سره کړې ملا خو د خدای بېچاره دی چې ورشي اشه حاجي صاحب مار معلوم دی مار به شریک و مولوي صاحب سبحان الله مولوي صاحب نکاح شروع کی تا دا نجلۍ و دا پلانې ته په مقابله د مهر شریک ورکړې وه مهر شریک څونه ظالمان یاست څونه منافقان یاست منافقان تا و د پټ خبره سره کړې ده ملام نه دی په خبره هغه کوچنۍ نجلۍ نه ده په خبره چې د کوم چا واده ده صحیح سلو بیا خالي تماشه ګوره بیا یې تماشه کوه
په خدای قسم ما ته معلوم چې کوم چا پر 80 کاله انجونی غوښتي دي پر یو 80 دی تللی دي دوزخ لره مړ سولو دا پاتې سو اوس چم کوي ته ووایه ځه ته لاره ما ته راوشه صحیح سولو